محمد سروالیم د دبي نه او پښتنه مرې شو چېدي مسافرې سخته ده کاسان مسافرې کاسان ماما سهار وطن سخته یو بیا د سعودي هم سخته ده او د هر وطن سخته ده مسافرو خو مسافرې یاي داسې تو د دې مې سندرې طرف ته ورځو د ټکر څخه واس چې د سندره اورو د سندرې پس راځم.